د پارا درې مراتب دي. مرتبه د اسلام، مرتبه د ایمان او مرتبه د احسان. بیا مرتبه د احسان کې دو درجه مونږ ویلې وي، یو درجه د مشاهده او بلا درجه د اخلاص یا با الفاظ دیگر مونږ ویلو. درجه د مشاهده او درجه د مراقبه. د ایمان او د اسلام اطلاقاتو پاغي باندې خبره شوی وا. زما عزتمندو داغ تمهید نباد او داغ خبر نباد نن جمعہ او نن خطبہ کی منگا دا ذکر کو چه ارکان د ایمان چی دین و آغسو دی. د ایمان متعلق منگ خبر کڑوا چی ایمان پا دنیا کی یو قیمتی جوہر دے. دری جوہر غنتی قیمتی جوہر دنیا کی بل نشتا، او دا جوہر چی چاہتا نصیب شوه دے نو دا جوہر تغیر او تبدل بیان نہ قبلی. پاغی منگا د ایمان د صاحب یاسین خبر کڑوا، پاغی منگ نمونہ پیش کڑوا د ایمان د رجل مومن. پاغی باندې منگا نمونہ پیش کڑوا د ایمان د اصحاب کاف. او بیا چې کله من مراتب ذکر کول نو پاغی کې ما د ایمان او د اسلام اطلاقات خودلیو او درجه منگا خودلی وی. درجی د احسان منگا پاغیبان د خبر کڑی وا. خود دمرا اس زین کی خودل غواړي د بار د یو مومن چې ارکان ایمان دا شپږ دي. کتابونه د اهل سنت والجماعت چې کله انسان وګوري نو هغه مراتب ذکر کوي، ارکان ذکر کوي. نو الاتمام بشرح العقیدة الصحیحة ونواقض الاسلام یا عقیدت اہل السنت والجماعة او یا شرح دا عقیدت الطاویہ الميسر یا شرح دا ابن ابی العز حنفی رحمہ اللہ یا نور چه سمرا پا دے باب کی کتابونا دا عقائد لکلی شوی دی. نو آغای داوی چه ارکان د ایمان د قرآن او د سنت پرنا کی اغشپگ دی. یو دا اغین د ایمان باللہ، دویم دا اغین د ایمان بملائکت اللہ، دریم دا اغین د ایمان بکتب اللہ، سلورم دا اغین د ایمان برسول اللہ، او پنزم دا اغین د ایمان بالیوم الاخر.
او شپږم د هغې ارکانو نه دی ایمان بالقدر خیره و شره، چې د خیر او د شر تقدیر چې دی نو دام پدی ایمان دی، دا د الله د طرف نه دی. د ټولو کې لومبنۍ خبره چې دا نو هغه د ایمان بالله دا. انبیاء کرام چې دنیا ته راتلل دا تمام انبیاء کرامو د دعوت لب لباب داغی تمام انبیاء کرامو د دعوت خلاصہ او فضلکا نچوڑ اغب داو چاگئی بد ایمان باللہ دعوت لنبنے ورکو. دا زکا چی دا ایمان باللہ دعوت دا دا تمام ایمانیات و بنیاد دے. یو سڑے حج کئی لیکن دا ایمان باللہ نشتا مانا توحید کامل نہ دے، نو دا ایمان باللہ چی نشتے دا حج برباد دے. لکہ مشرکین عرب کل جماعتون جوڑائی لیکن توحید کامل نہ دے، ایمان باللہ نشتا، نو آگا جماعت جوڑول تباہ برباد دی. مشرکین جوڑو دا اللہ کور بیت اللہ جوڑو، لیکن چکل آگئی کی ایمان باللہ نو مانا توحید نو، نو دا غینا اللہ آگا بیت اللہ پا حلالو پیسو جوڑو نقبلی. دغشان یو مختصر تعبیرکم توحید او شرک ددی یو ناشنا انداز کے تا خبر چی قرآن کریم کڑی دا و زیدر تلگ بخبلو الفاظ کوم. قرآن کریم ہوئی والفتنة اشد من القتل، بے شکا چی قتل کی فساد دے، قتل کی فتنہ دا، تخریب البلاد دے، لیکن یاد ساتھی بل طرف تا دا اللہ سر برخیدار جوڑو لکی گی. نچے دا اللہ سر برخیدار جوڑو لکی گی دا دی برداشت نشی، یعنی توحید دی جواندیشی و شرک دی برباد نشی اگر کسرونا دا تنون جدا کی گی. او وجہ دادا چھ دا دنیا رب کریم جوڑا کڑی توحید لردا، دائی جوڑا کڑی دا ایمان باللہ لا. نو چی ایمان باللہ نہیں شرک شروع دے. رب کریم ہوئی چھ کل ما سر شرک کی گی دا نشم برداشت کولے، دا دنیا روان کئی کہ کورون روانی گی روان دیشی، دا دنیا روان کئی کہ خز کنڈی گی کنڈ دیشی، دا دنیا روان کئی کہ بچے یتیم کی گی یتیم دیشی، کہ آگی طرف تا کافر مڑی گی مڑ دیشی، کدی طرف تا او سڑے شہید کی گی پا توحید باندے شہید دیشی، کورون دیروان شی علاقی دیروان شی. لیکن والفتنتو اشد من القتل، نبرداشت کوم دزان سر شرک، شرک نبرداشت کی گی. عرض میں دا کہو پاگ ایمانیاتو کے اول بنیاد چھ دے نو آغد ایمان باللہ دے. ایمان باللہ دا دی مفہوم سدے نو دا ایمان باللہ مفہوم کتابوں نے دیر ناشنا و مزیدار ذکر کی.
ایمان باللہ نا تعبیر کیگی مختصر پا توحید در رب کریم باندے. توحید در رب کریم، آغا توحید در رب کریم اغی سرا تعبیر کئی نو توحید دا اللہ ستوئی. زما عزت مندو توحید دا رب کریم دا چه چاز دکڑا و دیل سوکرا لیگلی شیو آغا انبیاء کرامو بیا ملک تا وطن تا دشمنی تا حصہ ندی کتلی ہر سو داغی فراق داغی مصائب دائی برداشت کری دی، لیکن در رب کریم سرا شرک نو برداشت کرے. پاغ داستانونو کی نظم زتاتا مفہوم سمجھاؤ خود دمرا در تا ضرور وام دا دنیا مولیانو پدی کلی کیمو پدی ثوابی کیمو د ایمان دعویم وے، لیکن تا اللہ پا توحید پر دی پرتی وے. مدرسہ کی قبرونو داغ قبرونو توافونو پا مدرسوں کی دا قبر نا پانی شکی دی، دا اس پی درد لور کولے کی دی. دارنگی پا دی زائنو کی دا اللہ سر برخیدار جوڑا رکی دل. کلا میاں بابا دا اللہ برخیدارو، کلا کرم بابا دا اللہ برخیدارو، کلا چھ دے نوازد بابا جی سے او کلا یو او کلا بل. دا انبیاء کرامو پناہ جبان دے چودری دلیو او دا رب کریم توحید جوان دے کڑو نو آغا دا جماعتو چاگی تا پختو کی پنچپیریان ویلے کی گیو ورطا ویلے کی گی اشاعت التوحید والسنہ. دا مشران ناس زدائی تدا عرض کوم دائی بزما تائید کئی چھ دا ایمان باللہ پا دی زائی کے خودلے چاہ دے دا خودیرو خلقوئے چھ دا اللہ نا دا کیدو یقین او دا مخلوق نا دا نکیدو یقین. خدا توتیان پا دی سپوئی دل چھ دا اللہ نا دا کیدو یقین او دا مخلوق نا نکیدو یقین. دا توتی پا دی سپوئی دل آغا توتی با پانی را شکولے و یہاں دی سرا دغوی درد خکی گے وہاں دی سرا دغوا درد خکی گی. قرآن چنو توحید نبی جندلے کی دا او نبو پی جندلے شی. زما علاقے کو الحمدللہ اللہ داغ شرکیاتو پاکی کڑے نن شرک نشتا، لیکن دادی او سڑے اوئی چھ دا شرک دے خلاف سوکرا پاسے دل. زما اساتذو زما مشایخو چھ آگئی گھٹ برداشت کولے آگئی بدنامی برداشت کولے او بیادا آگئی الحمدللہ پنقش قدم باندے دا اللہ توحید منگ بیان کردے دے منگ دا پردی اچھتی کردی دی. یہ مولیان خو دا بابا پنم چھ با کم خیراتو شو آگیتا با مولی سے باول ناستو اللہ زاری بے راٹو لکڑا وی اللہ زاری زاری اللہ او کی بارانونا چھ میری شی زیڑ گلونا چھ دا اچکانی لندو خوشتو سانگور سانگور. اخیرہ کے بے چاہتا کنزل کول چاہتا بے دعاگانے کولے او دا بے رواغستل او دکا توبونا ریجے گنگڑی چولے دا بے راڑل او پخول بے آبے کمزائے تقسیمون آبے یو درگاہ تا راڑل. مولیان خو چاہ دا ویلی اچھم دا
بابا سے نشی کولے کمنگ بداوی چی دا بابا ناوری نو کل دا پنجاب بدتی او کل دا کے پی کے مشرک او بدتی دا براغے وی ندا مڑے اوری دا بے اغا شرک توبا چولے کل برالل نوی دے وینی تردی پوری چی دا کے پی کے پسطا یو کتاب شایک او طول اہل الحلوائی والخانک چی ورطویلے کی گیا آل سطن والجماع دا آل سطن والجماع و آل الحلوائی والخانک دیو کتاب شایک دا مظہری کتب خانی ڈاگئینا او اغی نمو غوث الغبات پاغی کی وی مقبرہ کی وارا بول اللوی بول بنکے وی زکا دی مڑو تا دا سے خکاری گی لکا دا بازار پا مینس کی چیو سڑے لوی بولو تا وڑو بولو تا کے ناس او دا ٹول جوندی ور تخکاری دی جوندو تخکاری گی نو دی مڑو تا دک کشان تخکاری گی بلا فرق او بلا تفاوت وی مڑے او جوندے دا سے برابر دی دا مردان نا دین ازدی وقتنو کی کتابو لکلے شو وی حیات برزخی و دنیاوی کے حیث فرق نشتا پیغمبر کا مکہ مکرمہ کیوں یا مدینہ منورہ کیوں نو جواندے ہو صرف دمرو چی غائب باو نند دنیا نا نسترگو نا غائب شوے دے لیکن جواندے بالکل بلا فرق دے دا دای پخوانیم نظریہ وا او دا اسنیم نظریہ دا بے آغا شرکیاتو تا او با اچولے او دا کا کفریات بے ثابتول بابا کرامات وی پنچپریان نمانی نن زداوام او دا زمام شرانو ویلیو من کراماتم منل لیکن من داوی چی دا اللہ توحید مپریگ دی کرامت دا ولی ارسکی دیشی لیکن یاد ساتا دے دا اللہ برخیدار نشگر زیدے موجزمو منلا لیکن دا یاد ساتی موجزی دا وجنا من پیغمبر دا رب کریم سرا برخیدار نو گرزولے عذاب قبر منو لیکن دا عذاب قبر پنم ماندے موڑو لدہ حیات دنیاوی نم نور کو من دا مخ کے منل اسم منو دا تمام بدعات کے دل تال کو سرون راوچت کڑی دی دا یو جماعتو دا ایمان باللہ وضاعت الزنکم زتا تنن تمہید گدم او تا دا گدم چی دا ایمان باللہ سمر قیمتی شے دے لیکن ددید پارکار چاکڑو ددید پارکار چاکڑو نن خورا پاسی دا اوٹ دا پارا نن خورا پاسی دا نوٹ دا پارا نن را پاسی دا دنیاوی لالچ دا پارا لکا پخواچی دا دنیاوی لالچ دا پارا را پاسے دل خنم بدل دے دا دنیا یو لالچو چی دا غیر پارا خلق را پاسے دل ایلے اسقاط دغا مولیانو چی غیب ایلے اسقاط کو او زماد اکابرین نومی بدنامو پیلے اسقاط کے صابونو پیلے اسقاط کی چواری وی پیلے اسقاط کے نقدی وی دائرام شتے چورلندیوم شتے دغا مولیانو بکولا او ماوی او زمام شرانوی چی نشتا آغا ٹیمی زبن نامولم ننی پری خدا او دنیا دا امن چی پاغی کے زدیو بندیو زال سنتم بل ندیو بندیو او نال سنتو سنتو نا پس پہ جمع باندے دری دو آگانی کولی که نبے کولی اما شران خناس دی دری دو آگانی بیوی پا دی مرغوز کی یو جماعت کی سنتو پس دواشتے نشتے دا چاد دا جنگونا اکڑا ما کڑیو زمان شرانو کڑیو نن الحمدللہ آغا بدعات نشتا پاگی کے عوام خوشحال شموا لڑمی الواوا آغا میں زبدنا مولم ولی شما کے خوراکو لڑمی الوا کے الواوا دا جمیش پوا کلیزوا دا سلویخ تش رزو پوری ملالب جماعت تا حلواو پراٹاو شوریاو پراٹرات لل او چکلبا
دو جیازه په محله کې پریوتل نو بیا به پکې الواو پراټاو شوریاو پراټه برغو ما د هغې خلاف کړو ما دا ویلو چې د عوامو وینې زوی مه خورئ د هغه بدعاتو خلاف ما کړو او زما مشرانو کړو دغه شانتې هغې سره سره کلیزه وه هغې سره سره په نکاح ټیکسونه په نکاح ټیکسونه د غوږ د ماشوم په غوږ کې بانګ ویلو باندې ټیکسونه هغه یو مفادو نن د دنیا مفادو د پاره خلک وایي پنجپیریانو پسې موز نه کیږي لیکن زه د عوام چې ایمان بالله ښودلی دی په دې پاک وطن کې نو هغه یا زما مشرانو د پنجاب ښودلی دی یا زما مشرانو د KPK ښودلی دی او چې نظریه د پیغمبر د سنتو ښودلی ده او د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په سنتو غیرت ښودلی دی چې د هغه واده خلاف شوی دی چې هغه خلاف سنت دی نو هغه زما مشرانو کړي دي که د هغه غم بایکاټ شوی دی چې هغه د پیغمبر د سنتو خلاف و موږ هرې څپېړې ته مخ نیولی و خو موږ د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم سنتو خلاف نو برداشت کړی دا یو موږ وو اوس هم وایي ما سره د 22 مدارسو فتوی دي چې پنجپیریانو پسې موز نه کیږي دا اصل کې د هغه ایمان بالله دشمنان دي او دا د انبیاء کرامو دشمنان دي او بیا هغه فتوو کې څه فتوی د داسې مفتیانو وې چې هغوی 14 او 15 ویډیوګانې دنیا ته رالې نو ټولې فتوی د لاړې چپه شوې ولې زموږ دې کتابونو کې وایي نتیجه تابع د اخص ارزلی نو چې یو مفتی دې ګره شو او هغه دې رنګو هاتو گرفتار شو نو تم د سره وې نو پی یو میتیازې چې یو ځای شي نو هغه میتیازې حسابېږي پی نه حسابېږي پی نه حسابېږي نو لا ټولې میتیازې یې د میتیازو به صفت وایي چې هغه د اشاعت التوحید والسنه خلاف راشي عرض مې دا کو زما عزتمندو انبیاء کرام بدنام شوي اولیاء کرام بدنام شوي او دا غي باندې تهمتونه لګېدلي وجه دا وه چې هغوی دا آواز اوچت کړو چې یو الله ومنئ ایمان بالله په ایمانیاتو کې ړومبنی بنیادو او هغه ایمان بالله هغه توحیدو هغه توحیدو نظریه د توحید چې نه نو لاړ شئ وګورئ د پنجاب پیرانو ته د پنجاب قبرونو ته سجدې وګورئ او دې ځای کې هم د پیرانو دغه ماحول روان دی او جوړیږي پیر ته به خلک کینی او پاسي پیر ته به خلک شاکۍ نه پیر نه به خلک په شا ټوپونه وایي دا د پیغمبر نه غټ پیر دی کدا د پیغمبر نه غټ شخصیت دی پیغمبر خو وایي ما ته مه پاسئ پیغمبر ته به صحابه کرام څنګه وو د پیغمبر پاک زندگی څنګه وه د صحابه کرامو په منځ کې که چېرې دا د توحید پتنګان نه وی دا د قبرونو مراقبې شروع کیږي خلک به قبرونو ته یو طرف ته او بل طرف ته کینی هغه ځای کې قبر ته کینا او دې ځای کې قبر ته کینا د دې خلاف آواز اوچتونکي زما عزتمندو انبیاء کرامو او د انبیاء کرامو صحیح وارثان دي پیغمبر پاک چراغه مکه مکرمه تا د انبیاء کرامو اخیری پیغمبر سید الانبیاء محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو هغه طرف ته د حضرت موسی الله اکبر ابراهیم علیه السلام قبر جوړ کړی شوی دی د هغه بت جوړ کړی شوی دی د اسماعیل علیه السلام قبر جوړ کړی شوی دی بت جوړ کړی شوی دی مشرکین عرب دا ټول پراتو شرکیاتو کې یهود عزیر علیه السلام ته د الله نائب وي عیسایانو عیسی علیه السلام ته د الله نائب وي انبیاء اولیاء را مدد کړي کېدل قبرونه آبادو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د خپل زندګۍ بنیاد کې ړومبنۍ چغه چوالی ده